د نن ورځې مهم خبر آصف علي زرداري د پاکستان ولسمشر وټاکل شو. سلام ستړي مشئ، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن ورځې مهم خبر ته. د پاکستان د پیپلز ګوند شریک مشر آصف علي زرداري د پاکستان د راتلونکي ولسمشر په توګه غوره شوی دی. له ده سره ملتپال پښتون سیاستوال محمود خان اڅکزی سیالۍ ته ولاړ و چې د تحریک انصاف سني اتحاد ملاتړ یې له ځانه سره درلود. آصف علي زرداري د پاکستان له ملي اسمبلۍ د بارو 255 رایې اخیستې. محمود خان اڅکزي بیا له دې خونې په 119 رایو اخیستلو بریالی شوی. د محمود خان اڅکزي په توګه په ګټه تر ټولو ډیرې رایې د خیبر پښتونخوا په صوبایي اسمبلۍ کې لوېدلې وې. هغه له بلوچستان اسمبلۍ څخه هیڅ رایه نه ده اخیستې. دلته د دغه سیال آصف علي زرداري پلویان اکثریت دي او د ښاغلي زرداري په ملاتړ ټولې 40 رایې کارول شوي دي. له دې ټاکنې وروسته محمود خان اڅکزي نوي ولسمشر ته مبارکي ورکړې او له عمران خان څخه یې مننه کړې چې ولسمشرۍ ته یې د ده په نومولو سره کار کړی و. آصف علي زرداري د مسلم لیگ ګوند او ځینو نورو استازو سره د یو جوړ جاړي له لارې د دې مقام ته رسېد. د پاکستان مسلم لیگ ګوند د ولسمشرۍ لپاره له ده او پیپلز ګوند په بیا له دې مخکې د لومړي وزارت څوکۍ لپاره د مسلم لیگ نه شهباز شریف په ګټه رایې کارولې وې. پاکستان کې لومړي وزیر شهباز شریف هم تېره اونۍ د دویم ځل لپاره د دغه هیواد له لومړي وزیر وټاکل شو. دا و د نورو چمتو کلی خبر تر بیا ښې چارې ښه وخت.